والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. زما عزتمندو او محترم مشرانو او ورونو او کوم دوستان چې موږ په دې ژوندۍ بڼه باندې ویني، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زما عزتمندو سلام نه بعد د رب العالمین شکر ادا کوو چې الله سبحانه وتعالی موږ او تاسو په دې خپله عبادت خانه کې راجمع کړو او د عظیم عبادت توفیق موږ او تاسو راکړ. الله سبحانه وتعالی دې همیشه په موږ او تاسو باندې رحم وکړي او رب العالمین دې موږ له د نیکو عبادت توفیق راکړي. زما عزتمندو تېره جمعه موږ د محرم الحرام د میاشتې په باره کې یو مختصر شان وضاحت کړی و. د هغې د محرم الحرام درې نقطې موږ بیان کړې وې. اوله نقطه دا چې محرم الحرام دا څه ته ویلی کېږي، د هغې لغوي معنا او د اسلامي کال د دې ابتدا څنګه وشوله، او دویمه نقطه دا وه چې د محرم الحرام د میاشتې فضایل د حدیثو په رڼا کې، او دریمه نقطه دا وه چې د محرم الحرام د میاشتې پیغامونه امت مسلمه دپاره هغه څه وو. نن به انشاء الله تعالی زما عزتمندو د محرم الحرام میاشتې په مناسبت باندې هغه کارونه چې محرم الحرام کې کیږي او هغه کارونه اجتناب کول چې کوم په محرم الحرام میاشتې کې هغې ته بدعات ویلی کیږي، رسم او رواجونه ورته ویلی کیږي. د دغه بدعات او د دغه رسومو په باره کې به انشاء الله تعالی مختصر شان وضاحت وکړو. زما عزتمندو د محرم الحرام پیغام دا و چې مسلمانان دپاره د عبادت کولو دپاره امنیت څومره ضروري دی. چې امنیت نه نو عبادت انسان نشي کولی، ځکه چې د کربلا په میدان کې اهل بیت ته غټ مشکل د امنیت نه و، ځکه د عبادت مشکلات و. نو د کربلا او د محرم الحرام پیغام دا دی چې امنیت څومره ضروري څیز دی. د محرم الحرام پیغام دا و چې فساد څنګه جوړیږي او د فساد د وجه د مسلمانانو په عبادت کې څومره خلل راځي، او د فساد د وجه نه د مسلمانانو هغه سکون ختم شي. د محرم الحرام پیغام دا و چې مسلمانان په خپل مابین کې چې کله اتفاق نه وي، اتحاد نه وي، او کله په خپل مابین کې بې اتفاقي راشي، نو څومره بد حالات پیدا کیږي چې تاریخ به هغه نه هیروي. د محرم الحرام پیغام دا و چې د فرعون او د هغه د لشکر ظلم انتها ته ورسېده. الله سبحانه وتعالی د هغه لشکر او فرعون غرق کړ، هلاک یې کړ، او موسی علیه السلام او د هغه قوم د سکون ساه واخیستله، او موسی علیه السلام او د هغه قوم د محرم الحرام میاشت د فتح میاشت ولمانځله، او هغې به طور د شکرانې د عاشورې روزه ونیوله. د محرم الحرام پیغام دا دی چې ظالم هر څومره قوي وي او هر څومره طاقتور وي، د الله د ګرفت نه نشي خلاصېدلی. د محرم الحرام پیغام دا دی چې د نوح علیه السلام او د هغې د قوم کښتۍ له الله سبحانه وتعالی نجات ورکړ، او د محرم الحرام میاشت وه. دې کې د مسلمانانو دپاره تسلي ده چې تاسو الله ته رجوع وکړئ او د الله د رحمت نه منه امیده کېږئ، الله ته توبه او الله ته رجوع، الله به تاسو د دغه مشکلاتو نه او د دغه شان حالاتو نه نجات درکړي. دا د محرم الحرام زما عزتمندو پیغامونه. الله سبحانه وتعالی قرآن عظیم الشان کې فرمایي: فلا تظلموا فیهن انفسکم. تاسو د ادب په میاشت کې، د احترام په میاشت کې، په دې کې په خپل ځان باندې ظلم مه کوئ. ظلم څه ته ویلی کېږي؟ هرې ګناه ته ظلم ویلی کېږي. موږ تاسو ویو: اللهم انی ظلمت نفسي ظلما کثیرا ربنا ظلمنا انفسنا. هرې ګناه ته ظلم ویلی کېږي، او د هر معصیت او هرې نافرمانۍ اطلاق په ظلم سره کېږي. ظلم دا په هر وخت کې ناروا دی او ګناه ده، لیکن دا څلور میاشتې د ادب او د حرمت میاشتې چې الله سبحانه وتعالی خاص کړي دي، په دې کې د دې ګناه
دا الله سبحانه وتعالی چې خاص کړي دي په دې کې د ګناهونو خاص مقام دی ځکه الله سبحانه وتعالی په خصوصیت سره فرمایلی دي فلا تظلموا فيهن انفسكم په خپل ځانونو باندې ظلم مه کوئ. حافظ ابن کثیر رحمهم الله د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه نقل کوي فرمایي چې ګناه او ظلم الله سبحانه وتعالی کال 12 میاشتې په مسلمانانو باندې حرام کړی دی لیکن دا 4 میاشتې چې الله سبحانه وتعالی خاص کړي دي په دې کې د ګناه دا جرم نورم زیات شي. په دې میاشتې د ادب میاشتې کې چې دی ظلم وکړو لوی ظلم دی وکړو ځکه د دې میاشتې ادب او احترام دی ونه کړ. په دې میاشتې کې چې د قتل وکړو لوی ظلم دی وکړو ځکه د دې میاشتې ادب او احترام دی ونه کړ. که په دې میاشتې کې د ګناه وکړله نو لوی ګناه دی وکړله ځکه چې د میاشتې ادب او احترام دی ونه کړ. که په دې میاشتې کې د اصحاب کرامو توهین وکړو نو لوی ظلم دی وکړو ځکه د دې میاشتې ادب او احترام دی ونه کړ. په دې میاشتې د محرم میاشت کې دا نیک اعمال د دې اجر او ثواب زیاتیږي په نسبت د نورو میاشتو باندې. امام قتاده رحمه الله فرمایي وایي تاسو په دې د محرم میاشت کې د ادب میاشت کې د احترام میاشتو کې ګناه او ظلم مه کوئ. ګناه خو هر وخت حرامه ده لیکن په دې وختونو کې د دې د حرمت میاشتو کې په دې کې دا ګناه جرم نورم زیاتیږي. بعضې څنګه چې د نیک اعمالو باندې اجر او ثواب زیاتیږي دغه شان بعضې اوقات دي بعضې ځایونه دي په هغه اوقاتو کې په هغه ځایونو کې ګناه کول د ګناه جرم نورم زیاتیږي د هغه ګناه جرم نورم زیات شي. زما عزتمندو کومه میاشت چې په موږ او تاسو باندې راغلې دا د محرم الحرام میاشت ده. نن د محرم الحرام 4 تاریخ دی. الله سبحانه وتعالی دې میاشتې له عزت ورکړی دی او په دې کې بعضې اعمال داسې دي چې هغه موږ او تاسو وکړو هغه اعمال د کامیابۍ اعمال دي او بعضې خلک په دې کې داسې اعمال کوي چې هغه بدعات دي او هغه د شریعت نه خلاف کارونه دي. د اسلام په نوم باندې داسې اعمال کوي چې اسلام د هغې امر نه دی کړی. موږ او تاسو چې هر عمل اختیاروو په هغې کې غور کوو فکر کوو ګورو چې په دې کې د اسلام امر موجود دی او که نه د الله او د الله پیغمبر د دې په باره کې څه فرمایلي دي بیا موږ او تاسو هغه اعمال انجام کوو. او بیا بعضې خلک د دې محرم الحرام په میاشت کې خاص کر د دې په دې اول عشره کې ماتم دی د ماتم لباس کې ځانونه وهي د ماتم محفلونه جوړوي د ماتم دپاره جلوسونه راوکاږي د څه مقصد دپاره په دې کې ماتم کوي ویر کوي. نو زما عزتمنو دا خبره په ذهن کې کښېنوئ چې کوم کار د اسلام خلاف وي کوم کار د قرآن او د حدیث خلاف وي هغه هېڅکله د ثواب کار نشي کېدلی. یو کس تمام ورځ ځان ووایي او دا ځان داسې کړي په دیوالو باندې چې معذوره کې معذوره او کار د اسلام سره برابر نه نو دا ثواب کار نشي کېدلی. لږ ځان ستړی کړه د الله دپاره لږ انرژي مصرف کړه او چې د دین سره برابر کار و الله د اجر او ثواب درکوي. نو زما عزتمندو ویر کول ماتم کول دا د ثواب کار نه دی او دا ویر کول ماتم کول دا حرام دي. په څه وجه حرام دي؟ حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. امام مسلم رحمه الله دا حدیث راوړی دی. ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی حدیث راوی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي 4 فی امتی امر جاهلیه. وایي 4 کارونه داسې دي چې دا زما په امت کې د جاهلیت کارونه دي او زما امت هېڅکله هغه نه پرېږدي. یا رسول الله دا 4 کارونه د جاهلیت کارونه کوم دي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الفخر بالاحساب وطعن بالانساب. وایي په خپل نسب باندې فخر کول چې زه خو سید یم او زه خو ډېر د لوی قوم سره تعلق ساتم زه خو دا قوم یم زه خو فلانې زاده یم زه فلانې خیل یم او زه پښتون یم او زه هزاره یم او زه تاجک یم او زه ازبک یم. په خپل قوم باندې او په خپل نسب باندې فخر کول او د الله پیغمبر فرمایي وطعن بالانساب او نور نسبونو ته تانزلي کول په نور نسبونو باندې تان کول چې د فلاني نسب خو ډېر کمزوری دی هغه ما نه په قوم کې ښکته دی لیکن زه د هغه نه په قوم کې جګ یم. د الله پیغمبر څه فرمایي چې دا امر جاهلیه دا دغه جاهلیت د زمانې کارونه دي چې زما په امت کې پاتې شوي دي. بلکې اسلام موږ له دا درس راکوي ان هذه امتکم امة واحده. دا امت یو امت دی که جسد واحد ستاسو مثال د یو جسد په شانته دی. په خپل نسب باندې فخر کول او د نورو نسبونو ته بد رد ویل دا د جاهلیت د زمانې کارونه دي. او د الله پیغمبر وفرمیل بل دا کار دی الاستسقاء بالنجوم په نجومو سره او په ستورو سره باران طلب کول.
دا د جاهلیت د زمانې کارونه دي. او بیا د الله پیغمبر وفرمیل النیاحة، په غمونو کې ویر کول، ماتم کول، دا د جاهلیت د زمانې کار دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای النیاحة اذا لم تتب قبل الموت. وی کومه زنانه هغه چې په غمونو کې، په مصیبتونو کې ویر کوي، ماتم کوي، جزع فزع ګریا کوي، فریاد کوي، هغه ماتم کوي، ویر کوي، اذا لم تتب قبل الموت، وی د مرګ نه مخکې کې الله ته توبه ونه کړله، وی د مرګ نه مخکې کې الله ته توبه ونه کړله، تقام یوم القیامة علیها سر بال من قطران. و د قیامت په ورځ به الله دې زنانه له د عذاب لباس جوړ کړي، او د دې زنانه به دغه د عذاب لباس وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي درع من جرب، او د هغې په وجه به ډېره سخت عذاب او تکلیف ورکولی کېږي. دا د کومو کسانو دپاره؟ دا د هغه کسانو دپاره چې هغې په غمونو کې، په مصیبتونو کې ویر کوي، ماتم کوي. د امام بخاري حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی لیس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب او ودعا بدعوة الجاهلیه. د الله پیغمبر فرمایي هغه انسان زمونږ نه دی کوم کس چې د غمونو په وخت کې، د مصیبتونو په وخت کې ویر کوي، ماتم کوي، د الله په قضا، د الله په فیصله باندې راضي نه وي، سر وهي، ځان وهي. د الله پیغمبر فرمایي دا زمونږ نه دی. او بیا د مصیبت په وخت کې څه شی کوي؟ ودعا بدعوة الجاهلیه، د مصیبت په وخت کې فریاد کوي، او په هغې کې د کفر الفاظ وایي، د شرک الفاظ وایي، د ناامیدۍ الفاظ وایي. د الله پیغمبر فرمایي چې دا زمونږ نه دی، بلکې د الله پیغمبر دې کارونه منع کړې ده. اسلام د دې کارونه منع کړې ده چې ویر به نه کوئ، ماتم به نه کوئ، بلکې د مسلمان شان دا دی، د مسلمان صفت دا دی چې هغه به په غم کې، په مصیبت کې د الله په قضا، د الله په فیصله په دې باندې به راضي وي، او مسلمان به د غم او د مصیبت په وخت کې د صبر او د تحمل مظاهره به کوي. او بیا په دې مبارکه میاشت کې چې دا د ادب میاشت ده، دا د احترام میاشت ده، دا د عظمت میاشت ده، په دې کې داسې کارونه کول چې هغه د اسلام خلاف وي، په دې کې داسې کارونه کول چې اسلام د هغې امر نه دی کړی، لکه دا روافض چې کوي. کوم کار؟ ماتم کول، د ماتم محفلونه جوړول، جلوس کول، زنجیر زنی کول، ځان وهل. زما عزتمندو، اسلام د دې امر نه دی کړی، بلکې د غم په وخت کې، د مصیبت په وخت کې، د هرې صدمې په وخت کې د صبر او د تحمل مظاهره کول دا د اسلام امر دی. موږ تېره جمعه د دې ذکر وکړ چې مسلمانان په شهادت باندې ماتم نه کوي، ویر نه کوي، بلکې مسلمانان په شهادت باندې مسرت کوي، خوشحالي کوي. دا خو ډېر زیات اصحاب کرام دي، د دې دپاره ماتم کوي، د دې دپاره ویر کوي، د دې دپاره دا محفلونه جوړوي. ولې؟ چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم لمسی سیدنا حسین رضی الله تعالی عنه هغه څه شوی دی؟ د هغه د شهادت ماتم لمانځو. په دنیا کې به داسې کوم مسلماني چې هغه به د سیدنا حسین رضی الله تعالی عنه په شهادت باندې خفه نه وي، بلکې د دنیا تمام مسلمانان د هغه په شهادت باندې خفه دي. موږ ویلي چې د غم او د مصیبت په وخت کې د صبر او د تحمل مظاهره کول دا د اسلام امر دی. په دغه وخت کې صبر او تحمل کول دا د اسلام امر دی. دا څو زیات اصحاب کرامو چې هغه په ظلم سره شهیدان شوي. سیدنا عثمان رضی الله تعالی عنہ دا په 14 هجری کې په خپل کور کې محصور او ډېر په بېدردۍ سره د ذوالحجې په میاشت کې شهید کړی شو. سیدنا عمر رضی الله تعالی عنہ د سهار منځ ادا کړ، د قرآن عظیم شان تلاوت کوي او په دغه وخت کې شهید کیږي. سیدنا علی ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنہ د رمضان کې په 40 هجری کې په شهادت باندې ورسېده. نو دغه اصحاب کرامو خو د دغه شهیدانو نه د هغې دپاره ویر وکړه، نه د هغې دپاره ماتم وکړه، نه تابعینو دا کار وکړه، نه تبع تابعینو دا کار وکړه، او نه د دې امت سلفو د هغې په شهادت باندې ویر او ماتم وکړه، بلکې د هغې په باره کې دا عقیده ساتل چې دا د الله نیک بندګانو او په ډېر ظلم سره په شهادت باندې ورسېدل. د هغې په باره کې دا ویل چې انا لله و انا الیه راجعون، د الله نیک بندګانو او په شهادت باندې ورسېدل په ظلم سره. دا ویر کول، دا ماتم کول، دا جلوسونه کول، دا د روافضو په اسلام کې داخل کړی دی. اسلام په دې کې امر نه دی کړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د اهل بیتو سره محبت
او د سیدنا او د هغه د اولاد سره محبت دا ځان له یو مقام دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د حسن او د حسین رضی الله تعالی عنہ مبارک داسې فرمایي: اللهم انی احببهما واحببهما. یا الله زه د حسن او د حسین رضی الله تعالی عنہ سره محبت ساتم. خپل المصروف مبارک الله ته دعا کوي: یا الله زه د حسن او د حسین رضی الله تعالی عنہ سره محبت ساتم، ته مر سره محبت وساتي. یا الله ته مر سره محبت وساتي. دعا کې خپل المصروف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یو صحابي سوال وکړو: یا رسول الله وی ته حسن او د حسین رضی الله تعالی عنہ سره ډېر زیات محبت ساتي، او په داسې حال کې چې د الله پیغمبر یو لمسی په یوه شانه او بل لمسی په بله شانه. د الله پیغمبر ورته وفرمیل: من احبهما فقد احبني. څوک چې د حسن او د حسین سره محبت ساتي دا داسې دی لکه ما سره چې محبت ساتي. ومن ابغضهم فقد ابغضني. څوک چې د حسن او د حسین رضی الله تعالی عنہ سره دشمنی کوي، بغض کوي، دا داسې دی لکه ما سره چې بغض کوي او ما سره دشمنی کوي. او بیا د الله پیغمبر وفرمیل: ان الحسن والحسین هما ریحانتای من الدنیا. حسن او حسین زما لپاره په دنیا کې ګلان دي. حسن او حسین رضی الله تعالی عنہ په دنیا کې زما ګلان دي. د الله پیغمبر د خپل لمسو سره د محبت اظهار کړی دی. نو مسلمانانو څه کول پکار دي؟ د هغه د لمسو سره د هغه د اولاد سره محبت کول پکار دي، بلکې د تمام اصحاب کرامو سره محبت کول پکار دي. دا په هر مسلمان باندې لازم دي. امام طحاوی رحمه الله په شرح عقیدة الطحاویه کې فرمایي: وی نحن نحب اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم. موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم تمام اصحاب کرامو سره یو شان محبت کوو. د تمام اصحاب کرامو سره زمونږ یو شان محبت دی. په دې کې موږ غلو نه کوو په دې محبت کې چې یو صحابي سره محبت کوو د بل صحابي سره محبت نه کوو، یو سره زیات محبت کوو او بل سره کم محبت کوو. دا د روافضو کار دی چې بعض اصحاب کرامو سره محبت کوي او بعض اصحاب کرامو سره دښمني کوي او بعضو سره هغې باندې څه کوي، هغې باندې بد رد وایي، په هغې باندې بد نسبتونه کوي او بعض اصحاب کرامو نه د خپل حد نه جګ مقام ورکړی. موږ دا نه کوو. امام طحاوی رحمه الله فرمایي: ولا نتبرأ احد منهم. موږ د یو صحابي نه برأت نه کوو. ونبغض من ابغضهم. او د هغه چا سره بغض کوو څوک چې د اصحاب کرامو سره بغض ساتي. ونبغض بغیر الخیر تذکرهم. او موږ د هغه چا سره بغض کوو چې د اصحاب کرام دا په خیر باندې نه یادوي. او بیا وفرمیل: وحبهم دین ایمان و احسان. د اصحاب کرامو سره محبت ساتل دا دین دی، دا ایمان دی او دا احسان دی. وبغضهم کفر و نفاق و طغیان. او د اصحاب کرامو سره بغض ساتل، د هغې سره دښمني ساتل دا کفر دی، دا نفاق دی او دا سرکشي ده. نو عزتمندو مقصد دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اصحاب کرام تمام اصحاب کرام واجب الاحترام دي، واجب المحبت دي. د هغې سره محبت ساتل، د هغې احترام کول، د هغې عزت زموږ او ستاسو په زړونو کې راشي. ځکه دغه اصحاب کرامو په وجه باندې الله سبحانه وتعالی موږ او تاسو ته دا د امن دین، دا د محبت دین نصیب کړی دی. دغه اصحاب کرام دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نور څوک نه و، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم شاګردان. زما عزتمندو الله سبحانه وتعالی فرمای: فلا تظلموا فيهن انفسكم. د ادب میاشتو کې، د احترام میاشت کې ظلم مه کوئ، ګناه مه کوئ. اصحاب کرامو توهین کول، هغې ته کنځاوې کول او دغه شان زنجیر زني کول، ماتم کول، جلوس کول، د ماتم لباس کول، دا تمام څه شي دي؟ دا ګناه ده. د الله پیغمبر موږ ته څه فرمایلی دي چې تاسو محرم الحرام کې څه وکئ؟ موږ تېره جمعه د هغې ذکر کړی. الله پیغمبر فرمایي چې تاسو د عاشورې روژه ونیسئ. مسلمانان څه کوي؟ د محرم روژه خو پرېږدي، د محرم روژه نه نیسي، بلکې په هغه ورځ باندې یا شربت او یا لږ شیربرنج او یا لږه حلوا او خیرات وکړي او هغه تقسیم کړي. او دا نورو ته ناست دي په هغه ورځ باندې روژه ونه نیسي، هغه په دې حلوا باندې خراب کړي. الله پیغمبر فرمایي چې په دې ورځ روژه ونیسئ، مسلمانان په هغه ورځ په شربت او په حلوا هغه روژه خرابه کړي. الله پیغمبر دا امر کړی دی. والله نه اصحاب کرامو، نه تابعینو، نه سلفو د حلوا او د خیرات کار کړی دی. بلکې د مسلمانانو لوی مشکل دا دی، کوم کار چې دین دی، کوم کار چې سنت دی، هغه مسلمانانو هیر کړی دی. لیکن کوم کار چې بدعت دی، هغه مسلمانانو دین ګرځولی دی. د الله د پیغمبر د سنتو سره نفرت، د هغې نه نفرت کومه او مصنوعي عمل سره محبت کومه. حالانکه بدعت دا د ټولو ګناه نه بدترینه ګناه ده.
ولې بدترینه ګناه ده؟ د دې په وجه باندې موږ بار بار د دې ذکر کړی چې په هغې سره اصل دین ختمیږي، اصل دینو سره ورانیږي. بلکې دین کې هر نوی کار پیدا کول دا ګمراهي ده. وکل ضلالة فی النار، او هر ګمراهي به په اور کې وي. دین کې نوی کار څه شی دی؟ یو خبر چې هغه په قرآن کې ثبوت نشته، په حدیث کې ثبوت نشته دی، او د اصحاب کرامو دا دین تشریح کړی دی، او د یو صحابي نه ثبوت نشته دی. نو دا عمل به څه شي؟ دا به د الله په نسبت باندې من عمل عملا لیس له امرنا فهو رد، دا به د الله په نسبت باندې به مردودي. بلکې په دې ورځ باندې د عاشورې په ورځ باندې مسلمانان څه کوي؟ هغې روژه نیسي، بلکې دوه روژې. اوس د پنجشنبې په ورځ باندې د محرم الحرام ورځ راځي، مسلمانانو له الله سبحانه وتعالی توفیق ورکړي په دغه ورځ باندې چهارشنبې روژه ونیسه، د پنجشنبې روژه ونیسه، او که د پنجشنبې یا د جمعې ورسره ونیسه، دوه روژې یو ځای کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله خیبر ته لاړ، ویلي ده چې یهود په دې ورځ باندې روژه نیسي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د موسی علیه السلام د فتح په خاطر باندې باغی د عاشورې روژه نیوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم اصحاب کرامو ته امر وکړو فصوموا انتم، تاسو په دې ورځ باندې روژه ونیسئ. نو مسلمانان د عاشورې په ورځ باندې روژه نیسي، حلوا او خیرات ته نه کېږي چې هغه یا پخپله خوري او یا نورو له ورکوي. زه دا نه وایم چې دا حرام دی، دا حلوا او دا خیرات کول دا حرام دي، زه دا خبره نه کوم. بلکې په دې ورځ باندې دا روژه پرېښودل دا د اسلام خلاف کار دی، او دا حلوا او دا خیرات کول دا هر وخت کول پکار دي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي افضل الصيام بعد رمضان، د رمضان نه بعد بهترین روزې کومې دي؟ هغه د عاشورې روزې دي. شهر الله ورته ویلی دی، هذا شهر الله، د محرم میاشت دا شهر الله ده. دې ورته ولې ویلې؟ د اضافي تشریف، د دې میاشتې د احترام په خاطر، د دې میاشتې د عظمت په خاطر رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي دا شهر الله ده. روزې پکې ونیسئ، نیک اعمال پکې وکړئ، د الله بندګي پکې وکړئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د یوې روزې په بدله کې الله سبحانه وتعالی نه امید دی چې د انسان د یوې ګناهونو بخشش وشي. د یوې روژې په بدل کې الله سبحانه وتعالی ان یکفر سنة الماضیه، د یو کال ګناهونه الله سبحانه وتعالی په دې سره بخشش کوي. ام المؤمنین عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وایي د قریشو دا قانون چې د اسلام نه مخکې د جاهلیت په زمانه کې به دا د عاشورې روژه نیوله. د الله پیغمبر په مکه کې هم دا روژه نیوله، کله چې مدینې ته راغ په مدینه کې به هم دا روژه نیوله. اصحاب کرامو ته هم د دې امر کوو تر څو پورې چې د رمضان روزې نه وي فرض شوي، نه اصحاب کرامو به او په مسلمانانو باندې د عاشورې روزه دا فرض شوې وه. فلما فرض رمضان قال من شاء صامه ومن شاء ترکه. کله چې د رمضان روزې فرض شوې، د دې نه مخکې د عاشورې روزه فرض وه، نو کله چې دا فرض شوې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې د چا خوښې او څوک یې نه لري بیا د عاشورې روزه سنت درجې ته ورسېده. دې نه مخکې دا فرض مسلمانانو باندې. لیکن ناخوښه خبره دا ده هغه محرم الحرام میاشت چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وختو کې وه، هغه محرم الحرام میاشت چې د اصحاب کرامو په وختو کې وه، نن د هغه محرم الحرام میاشت هغه حیثیت تبدیل شوی دی. مسلمانان چې په دې محرم المیاشت کې چې کم کارونه کوي، دا نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې، نه د اصحاب کرامو په وخت کې، او نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خبرې امر کړی دی. امر څه شی دی د محرم الحرام کې؟ قرآن راواخلئ، الله سبحانه وتعالی فرمایي فلا تظلموا فیهن انفسکم، په دې میاشت کې ځان د هر قسمه ګناه نه وساته. موږ عرض وکړو چې د هرې ګناه د اجر نورم زیاتېږي. په دې میاشت کې د دې میاشتې د ادب او د احترام په خاطر باندې د هر قسمه ګناه نه ځان ساتل. امر څه شی دی چې تاسو په دې میاشت کې روزې وشي، نیک اعمال وکړئ، د عاشورې روزه ونیسئ، امر دا دی. او دا کول، دا ماتمونه کول، دا ویر کول، او دا زنجیرزني او دا شینې چې کول، دا اصحاب کرامو توهین چې په دې میاشت کې کېږي، یقینو کې په والله په بله میاشت کې نه کېږي. دا کول دا ګناه ده، دا ظلم دی. الله فرمایي فلا تظلموا فیهن انفسکم، ظلم مه کوئ، ګناه مه کوئ. څومره ظلم به دې کېږي؟ یو مصیبت په انسان باندې راغی او ناڅاپه د انسان د سترګو نه اوښکې لاړلې، اشک لاړل، دا خو طبیعي خبره ده. لیکن د دغه غم دپاره، د دغه مصیبت دپاره محفل جوړول او د هغې دپاره جلوسونه رایستل، دا ناروا دي زما عزتمندو، دا خرافات دي. زمونږ او ستاسو دا عقیده ده چې سیدنا حسین رضی الله تعالی عنہ زمونږ او ستاسو د سر تاج دی. سیدنا حسین رضی الله تعالی عنہ د جنت د ځوانانو سردار دی. سیدنا حسین رضی الله تعالی عنہ د فاطمه الزهراء رضی الله تعالی عنها د هغې لښتې جګر دی. دا زمونږ عقیده ده. لیکن د سیدنا حسین رضی الله تعالی عنہ په نوم باندې نظر پیش کول، نظر کول دا حرام دي. د الله نه ما سوا د بل چا په نوم باندې نظر کول دا حرام دي. د محرم میاشت دا د خیرات دپاره خرڅ کول دا بدعت او ګناه ده. چې تمام کال کې تا فقط د محرم الحرام میاشت دا د خیرات دپاره خاص کړي چې زه په دې کې خیرات کوم، دا بدعت او ګناه ده.
هر وخت خیرات کوا، هر وخت صدقه کوا، الله در اجر او ثواب درکوي. چې ستا عادت او ستا معمول په دې میاشت کې هم کوه، لیکن دا میاشت د خیرات دپاره خاص کول دا بدعت دی. په دې میاشت چې قبرستان له تلل او دا میاشت محرم الحرام د قبرستان دپاره خاص کول، زنانه تلله هلته، دا څه شی دی؟ دا ګناه ده، بدعت دی، ظلم دی. هر وخت قبرستان له تلل د قبرستان د محرم الحرام میاشت سره تعلق نشته دی، بلکې د قبرستان د کال د هرې ورځې سره تعلق دی. هر ورځ قبرستان له تلل چې تا ته د آخرت یاد تازه شي، انسان سره د خپل قبر فکر پیدا شي، د جنت او د جهنم فکر د انسان سره پیدا شي. هر وخت قبرستان له تلل. نو د عاشورې روزه دا د چا روزه ده؟ دا د انبیاو روزه ده. تمامو انبیاو د عاشورې روزه نیولې ده. د عاشورې روزه دا د چا روزه ده؟ دا د اصحاب کرامو روزه ده، دا د تابعینو روزه ده، دا د تبع تابعینو روزه ده. د عاشورې روزه دا د دې امت د اولیاو کرامو روزه ده. دا په حلوا باندې او په شربت باندې خرابول دا ظلم او زیاتی دی. د دې خلکو د بدعاتو د وجه نه امت په څومره شرکیاتو کې واقع کیږي، امت په څومره تکلیف کې واقع کیږي. کوم ځای کې چې دی وي هلته د امن او د امان مسله وي، هلته څومره مشکلات وي، امت ته، خلکو ته، تمامو خلکو ته تکلیف وي. اسلام خو چاله تکلیف نه ورکوي. سیدنا حسین رضی الله تعالی عنه چې کله وفات کیږي، په شهادت باندې رسیږي، د خپل شهادت نه مخکې زینب رضی الله تعالی عنها ته وصیت کوي، ورته وایي یا زینب کله چې زه شهید شم نو ته به جزع او فزع نه کوې، ماتم به نه کوې، ویر به نه کوې، غم به نه کوې. نو بیا ولې تاسو ماتم کوئ، ولې ویر کوئ؟ د حسین رضی الله تعالی عنه په دې نصیحت باندې عمل وکړئ. هغه وایي چې زه شهید شم ویر به نه کوئ، ماتم به نه کوئ. د ام المؤمنین عایشه رضی الله تعالی عنها پلار چې کله وفات شو، 3 ورځې خفګان و، په 4مه ورځ باندې عمده لباس واغوستو، خوشبوی استعمال کړله. ویل ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي دي چې لا حداد بعد 3 ایام، د 3 ورځو نه ایسته ویر کول، ماتم کول دا ناجایز دي. غم راغی، مصیبت راغی، د 3 ورځو پورې تعزیت، تسلیت، خفګان کول دا جایز دي، او د 3 ورځو نه ایسته غم کول، ویر کول وایي دا ناجایز دي. په 3 ورځو باندې خوشبوی استعمال کړله، عمده لباس یې واچو او د خپل پلار یې وفات شو. د دې د وجې نه زما عزتمندو صبر او تحمل کول په غمونو کې، په خفګانونو کې، او دا باید دا میاشت داسې تېره شي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم امرونه دي، د اسلام کوم امرونه دي، هغه په دې کې کول. الله سبحانه وتعالی دې په دې څو خبرو معلوم د عمل کولو توفیق راکړي. تاسو له هم واخر دعوا